السلام عليكم. السلام عليكم. څنګه لرونو ښه تاسو ښه طبیعتونه ښه دي او څنګه چې تاسو ته پته دی چې د اتوار په ورځ ګالوچ په ګراوند باندې میچ دی د بوډاګي او د کیپټن کامران نو انشاءالله زه به هم راځم زه به چیف ګیسټ یم او میچ به انجوای کوو او تاسو ته درخواست دی چې تاسو هم راشئ او دا میچ وګورئ او سپورټ وکړئ. امپایرینګ به هم کوئ کپتان ځکه چې د بوډاګي سره به څه کوئ که ستاسو ومني نو هغه خو اوټ نه ورکوي. دوبه میچ کې هم امپایرینګ کول ډېر ګران دی. کوشش